بعدين صعب تركنا يا رفو أكيم سيب شو شوالي ست تندر دربان دي راو غرزي ده سر كمي وور ده سكرواتي دي وركوه ده دوزاق كل نتيج ورا شوي ده تيو چي شراكا چي سارا اسمي دري ده غاتي غاتي چاكي اغاني دي يخونا دا بس راخ لبام دل تيبك ده من بس وور ده چي بس بيخي مرکي گينا بس يو ده غلوغاي ده چي نره وزي ده خلينا مي بيخي حیران پاتې ما سوکم څه شې شوه د کوټک دم راغسته د سر دم لوند کړي خبره څه ده خبره خو دغه کرکټ ته مې ډیره غوسه راغلې ده ها وو کنه یو خو تازه پرې نه کو دل ما کنه ګوره کنه ته آشپزی د آشپزی سره کار لره کرکټ مرکټ کې ستا کار نشته ده ولې نه شوه وروره کرکټ کې د کار نشته ده دوه درې ودونه اړ یو کړی دي خبر ته وګورئ سات دی ورځو کې ګوره ستاجه به ډیره وګده شوی حکیم برابر خان سره اوسه پوری د کلی خلک د خبر نه کړه کته چې کوي ور سره حکیم صاحب قربان دي شمه خو چې وې بتنګ احمد بچنګ احمد زړه کې مې بس ور بل دی نو چې تاته ونه وایم چاته وایم دا ودونو خبره دي څنګه وکړه خو ګوره کنه ودونه هر یو مثال دوه درې دانی ودونه کړی دي کړی چا امدا کرکټ والا وکړي دي کنه خخ نو چې ودونه د درې وکړو نو ته خو د ورزش شوقي نه ته خو د واده شوقي کنه ما ور پرې د کرکټ شوقي ما خود نه خود لمه خو سر کړه چې ولس شکی می وهل یاته هغه خو توره کوي ته دلته کوم پرې نه کنه دا منډي نه دي دا منډي خو زمنګ هغه ما شومان د کوسوم در تکو غلای شي په خدای چې انصاف نشته د کنه کچیر ته انصاف وای کنه خا خو وس پوشم ته غواړي چې کرکټ بورډ ته لاړ شي کرکټ بورډ ته لاړ شم ګوره بازو لرم شکر الحمدلله خپره خسینه را سره د داسې نه کوم چې د دی خو د سو د شاټونه ومه ګرب یو کټه د لاس ورکم خو دا چا خبره پاو سیلا باندې بلوم شوخی ګل اوس او سیلا په ځای کا په کرکټ کې چې دی ګوره واسطه ماسطه کار نه کوي هلته وړتیا په کار ده تا کې وړتیا شته ولې نشته وړتیا خدای دې خیر بیا کیمه دا څه چې په غوښتنو کې په دې چې شي کې والکا په شیرې را لابي خې می کار غره ده دې ته وایم چې ور پریم نه چې لاړ شم کرکټ ته د غفات لوبي خو به زور تر هو کم کنه دا چا خبره چې 200 خو ونه کم یو نیم سر ونه کم دا چا خبره واشو کې ولا لگاو سی لوکا لگاو سی لوکا خپل کار دې پریخې غم د کرکټ کې وورو کرکټ دار چا کار نه ده ورته وایم وړتیا لري اے اورورا زی به بیا وسیله کړم ورتیا به خو ملاک سوکو کې لکه دوی چې کوي ورتیا لري کینه لري ولی نه لرم شکر را راکه او شل زره ډالر نو راځي بس اړې نو دې ته ته ورتیا وای ورتیا خو سن زا بابا لار شه یو روپے بچا هر کرکټر لکونه لکونه ډالر لري تلی و نه نو چې زل لري بیا کرکټ کې زاري خدای دې بیر د برکت پیدا کړی نو دس خو زا لار شه زا اے شو کی ګل ځان لی و نه کوا ما زبرته د کرکټ کې سو کم دا څه کې وطنوالو شوکی ګل خو شوکی ګل دا شوکی ګل دا کی سو اوره تا ول دي خلکو سره ستړي مشو کا غین در نه ير کړ سلامونه وطنوالو په دې هله جوړ جوړ خوشاله وسی او د کنګینی خبرونه در پای پوري وګوري ولی شوکی ګل مونږ یو دلی لیونی کړو دغه سی وای کم سړی ګډ وټ سربدال راغله شوکی ګل غوندي انی والد کرکټ بورډ میدان ته او کو کو روان ده چې راوړی هغه بیٹ چې زه اوسو چکی و هم اچا ور دلی وورورا ته ځان نشی ټینګوله ته څنګه چکی وای تو خو منډې نه شو اهل رن اوټ کیږي پهله کر رن اوټ کیږم کر شي کیږم ما به کرکټ کی نه شي اها اغل والکا ته منډه نه شو اهل او لیږي خپل یو بلکی بنديږي دیور ته لزه دغه کرکټرانو نه نه ما چې زه یو رنځ او دوه رنځ واخلې ما ټول چې کیو چاري سمون د سیو شو کی ګولا کرکټ چې ده ښا یو واغه کرکټ ده چې خلک په بیٹ کرکټ کوي خو کی برابر یو شه ده اوس دا موږ کرکټران نم سمون دیوال د اعلانات لو هی جوړی دي وی ولی دینه چې مخ خپل مخ کیږي بال ته بیٹ مخ کیږي کنه ورو دلته ورته ټاپه وهلی دلته ورته ټاپه وهلی دلته ورته ټاپه وهلی دلته ورته مارکا وهلی دلته ورته مارکا وهلی دی ول خپل اعلان مخ کیږي دینه مخ چې بیٹ ورکړه تراګه دا بیٹ شو کیږي څنګه کیته وکړه دا ګوره ها دلته ورته ټاپه وهلی دلته وهلی دلته وهلی دلته وهلی دی دینه مخ کی چنډواله توپ ته بیٹ مخ کیږي اول خپل اعلانات مخ کیږي دسی نو بیٹ دلته ویلانا دلته یغه چیر د خپل اوټیږي وورو وکټه خلاړه دي وزام دا وېم اول باید بیٹ مخ کی د اعلانات مخ زه خو په دې شین ولاکه دومره پیګما خوابل اورز مې یو میچ کاته خا سبا مې ربانه زمنګ د ټیم یو لوبغاړی دی بال پسې راووت دوه درې غزا اور پسې مخ کې راغی آفرین چې مخ کې راغی ټاپ سټاپک وای مال دا بوس پښتو اچھا جو حکیم برابر یو شهدا یو متل دا ویار سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه دا خو دې نه تویلې ګوره شوکی ګله
زنه دانه مانه کرکټران نظم ګیله مندم وی ولی ولی دی تم درې خبرې کیږي او دا درې خبرې ما تم چوکی زدام کولای شم درې خبرې دادی مثال وی غلام ګل راغې غلام ګل ودرید بیٹنګ ته او بالر راغې بالی وک او غلام ګل اوټ شو نو غلام ګل ته درې خبرې وشي زم درې خبرې کدا سامان ما ته وتړي دا درې خبرې ما تم کولای شي شیر راغې بیٹنګ ته ودرید شیر اوټ شو بالر راغې بالی وک او شیر اوټ شو نو د غلام ګل او د شیر څه فرق شو او بیا چی او بیا چې کله شیر میدان کې ولاړ یو دغه کی کنه هغه فیلډینګ چی آفرین آ فیلډینګ نو بیا ورته څه وی دغه دی و شیر پاوا کې یو بال لاندې روان دی حکیم برابر و یو الک پلار ته ویلې و دادا ما ته واده وکړه هغه ویل ګوره واله کې تم په کرکټ کې چولې اور کرکټ زده کا بیا واده چې کرکټر در نه جوړ سی بیا به نصیب کې دوه درې سی لیوانه یا اول کرکټ زده کا هغه ما کرکټ اوس خز دا کړه دادا چې واده راته ونه کې هغه لیوانه ته کور نه ساتلې وای ولې نه سم ساتلې خو بل اور ویل بلار ویل راځي تا د لو بګورم چې تاسو مر کرکټ زده کړي الګ چې درېدل کرکټ کې چې دا بهر به الله راغله چې وی کې تینه لګېدلی پلار راغله خدای دې ځواني مرګ الله دې در په درکه خدای دې مړکا ویلی ولی وای تا دا درې وکټونه ساتلې خدای چې واده منه درکړې شي دا کور به څنګه ساتل نو کی برابر او شو کی ګول دې درې وکټو ساتل داډی سخ کار ده د دې په خاطر سي آسان کار نه چې ته وې چې با کرکټ ته لاړم خو یو شاهد هغه برخه کې چې منګه کم لګ کمزوري ده یو شیدا کیم برابر په نور ملکونو کې بیا د سینه د کلچ په یو بال باندې یو بیټسمن او ټیګي هغه بیا په غی بال باندې کار کوي چې یاره دا څنګه اوټ شم بال می بیټ می غلط واچو مخ کې پیلان شم شاته پات شم تر څو غ خالی گا ډکه کی خو منګه له بده مرغندی والا ما سر په سر ما خو به وډي وبو وډي بس اخیره کې به یو خبرو کې وزړونه یو ګټل وزړونه خو یو ګټل او شوکی ګل هم دې ژوندو ګټلو ته ځګری لوب ګټلو ته خونځ دا شوکی ګل لا برابر شوکی ګل بیٹ میټ دی واخله دا واخله اشپزخانی ته لاړشه و یو چیرته حکیم برابر غل راغی یو کور ته چې ګوري چې د کرکټ لوب چالان په ټلویزیون کې ټول کور ویده ده غل بزان احمد کړه چې نیواله دا ټلویزیون ویسی کنه چې د لوبې کتلې ډیره دلچسپه لوبه روانه ده بیل واله که راځه دا لوبه وګوره بیا په کلار بیا په کلار دا ټلویزیون ویسي دین ورته ډډه بالغ ته چولې چې په دې وخت کې په وروره په دې د لوبې د شروع په همدې حالاتو کې کور والا پاسېدلې والکه ویلې څوکې ویل څوکې ما زه خو کرکټر یې ما وای نو چې کرکټر یې لیونی دلته څه شی کوې خو په میدان کې باید ته ولوبېږي وای نه کنه زه خو افغانۍ کرکټر یم په اول بال اوټ شوم بیرون ناسم زه دا وایم چې باید د دې اول بال او دویم بال نه لږ وزو لږ باید ودرېږو لږ باید بیټنګ وکړو صحیح وطنوال ولې موږ چې وطنوال دي یقین وکړه خپل کورنۍ ته دعا نه کوي کرکټران دعا کوي خبره دا ده چې اوس به خلک کوچ دا کنګینه د کرکټ بورډ شو چې شی شو راځي د دې په خاطر چې رب دې موږ سپورت نه نن ټول هم وزلې دې په خاطر چې خپل وطنوال خوشاله نو دا هغه نقطې ولې چې شوکی ګل موږ دا نیواله فکر او ذهن ته واړولې پاسې د خبرونې سره میلما په پاس سره غواړو کنګینه تر پای پورې وګورو کنگینی خبرونه تا او دل مر تلویزیون لیدونکو حکیم برابر اها موږ سره نن په خبرونه کې ډیر درون میلما اها هغه سوګ ده حکیم برابر سوګ ده پیږي یو ولسی شاعر ده ولسی شاعر ده د خپل د وطن دردونه همیش د کلم د کتاب او د ورقه په مخ لیکلی خپل وطنوالو ته ډالې کړي دی او جیک چک چک سره نن کنگینی ته راغله راغواړي ګل آغا لال پروال واه جیک چک چک سره لال پروال صاحب محترم ستړی مشي ورحمت الله هر کله راسي خوشاله دغه چوکۍ ته مخامخ قربان مشم الله دې تل خوشاله با عزت ژوندې سرلوړې او د ژوند په چارو کې تل بریالي لره خوشاله وطنوالو تاسو همیش کولای شي چې کنګینی خبرونه تراسي ولې دا خبرونه تاسو خپل خبرونه ده او دا شمیره چې ګوري په دې باندې کولای شي تاسو خپل غوونه پرې دی تر څو تالار ته نږدې یم ټکنیکی امکاران په ټاکري ورځ تاسو رڼی کني سي تاسو راغړي خبرونه ته او خبرونه له نږدې وګوري لال پروال صاحب محترم په خیر راغلی خپل وطنوال سره ستړي مشي بیا خپل کیسې کو خوشاله او روغ سید هر څن وړاندې وي درته سلام د هر څو وړاندې ګران ورونو کومه هاي هاي درته سلام
د هر څه وړاندې ګرانو ورونو کوم بیا درته پیل وروسته په بڼه د شیرونو کوم. سلام د هر څه وړاندې ګرانو ورونو کوم بیا درته پیل وروسته په بڼه د شیرونو کوم. ستاسې لیدو باندې نن ورځ ډېر زیات خوشحاله یم. ستاسو لیدو باندې نن ورځ ډېر زیات خوشحاله یم. هر کلی ټولو ته په خلاصو وزرونو کوم. خوشحاله شي شیرین صاحب او وی ویاړ یاستئ تاسې د دې خاورې. ویاړ یاستئ تاسې د دې خاورې. زه په تاسو ویاړم. ډېر احترام د دې هسکو دستارونو کوم. خوشحاله شي او هر یو قدم بختور او مبارک دواړه شه. درته دعا د کامیابۍ په خارورونو کوم. خو نشئ خفه ما لال پوروال نه په ساده شاعرۍ. نشئ خفه ما لال پوروال نه په ساده شاعرۍ. یو نانوی یم کیس به وکار درته نورونو کوم. رب دې ژوندی لر لال پوروال صاحب خوند یې وکړه. خوند یې وکړه کیم برابره. رب دې موږ او تاسې ټول هغه ادیبان شاعران لیکوالان چې خپل د وطن دردونه او ناخوالې همیش د قلم په څوکه باندې او په کوره کې په مخ لیکي عمر ورکي او خوشحاله دي. لال پوروال صاحب محترم راز شروع به د دې نه وکړو چې له خیره کوم وخت نه دغه میدان ته راغلی څنګه راغلی ولې راغلی څنګه مجبور شي چې دې میدان ته د شعر شاعري ډګر ته راغلی دغه کیسې به لږ تانه واورو. ژوند درته غواړم او خوشحالي صرف راځي مو د الله نه غواړم. داسې دا چې زما دا وطن شعرین صاحب ټول دردېدلی وطن او اصلي کې مونږ هدف دا دی چې خپل ځان سره چې کینو ټول خپلو کې او سره جوړ یو خبره وټاکو مونږ کې د پردي لاسونو دا وطن زمونږ خراب کړی دی. پردو لاسونو خراب کړی دی او دا هیواد خپل ښه ځوانان لري ښه بااستعداده خلک لري خو څوک یې نه پرېږدي چې دا وطن ټول لالونه او جوهر دی. نو پروردګار دی زمونږ او د ټولو ورونو خپل منځ کې اتفاق برابر لري او خدایم دی. نو دغه وخت ما پر شاعرۍ شروع کړې ده چې د نجیب آخري دوره وه او لکه زمونږ پلار هم یو مجاهد و خو زه چې سوچ کوم دا وطن ابادېدل غواړي ورانې نه غواړي. دا ژوند د مینې نامه ده او دلته ژوند په کار دی چې وشي نه دا چې جنګ او شور باندې وطن نه جوړېږي حتی یعنې. نو خدای دې اتفاق راولي. بس موږ هم دې سختو مشکلاتو په دې چې اخوا وطندار دی خو لکه پرون دغه زلزله شوې ده دا څومره زما د وطن ورونه زما بچیان خویندې میندې بې کوره شو څوک او خدای دې هغوی ته اجر عظیم ورکړي. باقي دې ته داسې پته موږ او تاسې ټول الله وساتي خوشحاله اوسئ. السلام علیکم حکیم صاحب. السلام علیکم. ماشاءالله دا خو د ګله لال پوروال صاحب خو موږ او تاسو محلي شاعر ده ولسي شاعر ده خوشحاله اوسئ. واقعیت چې او یو شی ده چې لال پوروال صاحب محترم یو وخت هم له تا د خوږې ژبې نه یو شعر اورېدلی و او خدای شته موږ هم هغه شعر ډېر خفه کړو یو څه اندازه وطنوالو هغه شعر ته ډېر چا خبره خفه وژړل تا هم هغه شعر کې ژړلي ول. همداسې ده. هغه کوم شعر و که هغه شعر یو ځلې بیا هم د کنګرې د خپرونې نه واورو ډېر به خوند. سترګو قربان هغه به درته وایم او په هغه کوم اندازه چې ویلې په هماغه اندازې ووایه ډېر خوند به وکړي. یاره که لږه اجازه راکوئ زه یو شیشی به ته مخکې وایم. ولې نه ستاسو په اجازه ولې زه د دې کلي د ولس یو ساده سړی یم. داسې ځایونو کې ډېر بلد نه یم په دې چې خوشحاله اوسئ. الله دې تل خوشحاله لره. جار دې شم شعر یې لالا یو څه مې لیکلي دي چې بې قصوره غریو نیولی په ژړا ووته چې بې قصوره غریو نیولی په ژړا ووته نو مسافر بېګا د ستورو په رڼا ووته. څومره ښکلی ژوند دې غواړم چې بې قصوره غریو نیولی په ژړا ووته نو مسافر بېګا د ستورو په رڼا ووته. څه یې ګناه څه یې خطا وه چې له کوره لاړه. مننه. څه یې ګناه څه یې خطا وه چې له کوره لاړه. خلک ویده و خاموشي وه په شپه توره لاړه. وړو بچیانو یې سلګۍ وړې وړې وخلې. وړو بچیانو یې سلګۍ وړې وړې وخلې. راتلونکو شپو د هجران زړه کې چړې وخلې. ورپسې غږ یې کړ پلارجانه چې راځې به کله
ورپسې غږی کو ای پلار جان چې راځي به کله مونږ له دې ځایه د ځان سره بوځي به کله نو پلار بیچاره سلګو نیولی و له کور ووته پلار بیچاره سلګو نیولی و له کور ووته خلک ویده وو پلار بیچاره سلګو نیولی و له کوره ووته او په توره شپه خوار خپیا بلې سر سرتور ووته نو په شارو دښتو غرو رغو سیری ګریوان بیچاره مړ به وي خدایه که ژوندې هغه افغان بیچاره مننه جار دې شم په توره شپه خوار خپیا بلې سر سرتور ووته او په شارو دښتو غرو رغو سیری ګریوان بیچاره مړ به وي خدایه که ژوندې هغه افغان بیچاره او کنه وژلې د ایران سختو مزلونو به وي کنه وژلې د ایران سختو مزلونو به وي یاره نه وړې د ایران ډکو سیندونو به وي هېڅ معلومات د بیچاره افغان تر ننه نشته ورپسې ساسې مې والله وینې د زړه نه نشته نو دا وطن دې خدای پاک څوک نه مجبورې مسافر دې خدای ټول درته راولي او انشاءالله چې جوړېږي به آخر به هم جوړېږي اول به هم جوړېږي خو هغه شعر چې تا رانه غوښتې و هغه مې دا ویلې چې خوشحاله اوسې ما ویلو چې په چغو چغو په ژړا مې ډېر عالم ولید په چغو چغو په ژړا مې ډېر عالم ولیده دې وران وطن کې هر چا خپله برخه غم ولید په چغو چغو په ژړا مې ډېر عالم ولیده دې وران وطن کې هر چا خپله برخه غم ولیده او ډېرې ککرې دي جګړو د انقلاب وخوړې ډېرې ککرې دې جګړو د انقلاب وخوړې ورور د ورور غوښې سرې په سرو وینو کباب وخوړې مرګ د انسان مې رنګارنګ رقم ولیدو مرګ د انسان مې رنګارنګ رقم ولیدو خو دې وران وطن کې هر چا خپله برخه غم ولیدو او څوک د نارو د زنده آباد او مرد آباد ووژل څوک د نارو د زنده آباد او مرد آباد ووژل خو الله هر یو ناترسه بې ګناه په خپل هېواد ووژل ادم خواره مې دا د دې وخت بنیادم ولیده ادم خواره مې دا د دې وخت بنیادم ولیده په دې هېواد کې هر چا خپله برخه غم ولیده هر چا ولیده خو ما لال پروال په سترګو ډېرې حادثې ولیدې شیرې صاحب ما لال پروال په سترګو ډېرې حادثې ولیدې خو په وینو سرې مې د دې مظلوم ولس کوڅې ولیدې ما لال پروال په سترګو ډېرې حادثې ولیدې خو په وینو سرې مې د دې مظلوم ولس کوڅې ولیدې ورځ د محشر او قیامت مې دلته چم په چم ولیده ورځ د محشر او قیامت مې دلته چم په چم ولیده دا هم قیامت دا د هرات داسې نو الله دې د دې آفتونو نه موږ وساتي ټول مسلمانان ورونه هو ژوند غواړم خوشحاله اوسې باندې شملال پروار صاحب محترم واقعیت چې رب دې تا ته خیر و برکت درکړي د دې په خاطر چې د وطن هغه دردونه او کړهونه او ډېر په ساده الفاظو کې او ډېر په ساده الفاظو کې واقعیت خپل وطنوال سره شریکو لال پروار صاحب موږ سره ولسی شاعر موږ سره په خبرونه کې دا لنډه وړه کوي غوندې دم اخلو فاز شي د کنګینی د خبرونه سره خوږ انسان ده خلاص کنګینی خبرونه تا او د مر ټلویزیون لیدونکو موږ سره ولسی شاعر لال پلوار صاحب موږ سره خبرونه کړه او واقعیت خپل بیتونه خپل شیرونه مخکې موږ ته په ساده ټکو کې ویلي خوندې وکړه شوکی ګوله ته هم ورکه غزي خدای دې خیر پیږي والا زه خود لال پلوار صاحب شیرونه بيخي د سجګر خونه کړم هغه د ولس د درد دی راخیسته د پشیرونو کې ور کړی دا خدای دې موږ د سره نه کمي خوشاله اوسه اجار د شم تا چیرې وړي ما هم یو شکایت کړی دا چې وای نه وري حکیم برابر ته شکایت کړی نه د دینه مې کړی دی خرازه چې وای ورو کنه خو چې را پس راجک نشي ته ورته پام کوه نه نه لال پروار صاحب نازم موږ سره نو کنه خپل با سم خو ځای ګوره چار ته کې خپل سبا خو ځای وای وري دا وای شو کې ګوله چی وای یو دا کیم سه یو دا کیم سه د نقصونه مزړه تور دی
بل می کلمو کې شور ما شور ده بل می کلمو کې شور ما شور ده مریضی کنه مریض ده مریضی کنه زړه دواره کوي غم او سوداره کوي هر وخت جړاره کوي د هر مریض د هر مریض ور وران کړې د زړه کور ده زما کلمو کې شور ما شور ده برابر صحیح دوا ورکړې سړی ته کړګل من شوې هر وخت امرونه کوي سخت مینتونه کوي په ما ظلمونه کوي څه وکړم خدایا څه وکړم خدایا چې قسمت مې سوی سکور دی بل مې کلمو کې شور ما شور دی سخت کلک شیان دې خوړلی شوکي ګولا وایي په ما خرچه نه کوي وکه کنه ماته کوژده نه کوي دا فیصله نه کوي یو شوقي ګل دی و یو شوقي ګل دی چې د ټولو د زړه کور دی شوقي ګل یو دی دا د زړه ور خدای ورکه په خیر خدای پاک جیر ته وزر ته یو کوژدن برابر کړي چې دا کار دی دا واده دی وسی په خیر شي مګر لا لا لال پوروال صاحب سره خبرې ټوکی ټکا مونږ اورېدلی وای دا د مور او پلار دوا سړی واخلي کنه مور یو دوا لري وای زو ډوډۍ دی ګرمه او بده سړی هغه بیا وای د نن بهي خاوندی زم لال پوروال صاحب هم د مور او پلار دوا غستی به شک نه نه خوشاله اوسې دا خو یو مشر شاعر کوم ویلی و چې د پاک الله پیرخم شوی نه وی هاي هاي چې د پاک الله پیرخم شوی نه وی که زین کړي اس دی ورک سور بنشي هاي هاي خو که د مور او پلار دوا لچا سره وشیره لاله هاي هاي که د مور او پلار دوا لچا سره واګه کس په مدام غړوي سپور بنشي واه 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 د مور او پلار دوا مو ټول ته پکار دي خبره مې دا کوله په شیرونو کې دي چې شه ډیر دی زلفې سترګي شونډې یرا زمام په شیرونو کې یک زویم بازی بازی شه کما د زلفو یا د سترګو ویلې دی خو لکا وي چرته چې اوسې په خوې دا اوسې نو دی یو نیم تمام کو کنه بالکل زما په خپل حساب سره چې زویم زما د یواد ډیر اکثره برخې دی او چې د شیرونو ګورم په خدای باور وکړه ما ته یو خزه و یغه ګلا جان تر نومې ده ما تا غره یاد شي همیش به ګلی کولې ستا شیرونو کې تمام ولا نه ګلی می په دې خاطرې چې زمونږه د خپل پښتانه چې د خپل ورور ورزول د کمال الله حکیم برابر راځه چې موږ غشو ګلمن شیر د لال پوروال صاحب نه بل هم واورو چې ولې وطنوال په تمه دي چار لال پوروال صاحب من مونږ ته څه وای خدای چا ته غوونه کې چې د می وښ شو خوان به تری وښ راځي نو وایم چې چې می هواد کې سوک سړی د کار او شمار خطلې هاي هاي چې می هواد کې سوک سړی د کار او شمار خطلې هغه په لاس درکيبانو دی پدار خطلې واه واه او هر چا چې خیر د دې ولز قوم او ملت غوښتې دي هاي هاي هر چا چې خیر د دې ولز قوم او ملت غوښتې دي نو د خپل لاس بیچاره په سر انګار خطلې واه او د حق ناره چې ښکارا په سپین میدان کړی دا وای د حق ناره چې ښکارا په سپین میدان کړی دا نو ګریوانی غاړه کوي او ګریوانی غاړه کې پتن باندې تار تار خطلې واه او چا چې دا خاور خپل خاور د وجود ګڼلې ډیر ښه چا چې دا خاور خپل خاور د وجود ګڼلې د هغو لاس هم د دې کلی د دې خار خطلې او چې پنګونه په صفت چا د افغان کړی و ډیر ښه چې پنګونه په صفت چا د افغان کړی و د بل سړی نشتمن هغه مالدار خطلې هاي هاي او ولس چکړې اعتماد پچا او چاته ورکړې راي ولس چکړې اعتماد پچا او چاته ورکړې راي هغه غدار خطلې نو په حقیقت هغه خائن هغه غدار خطلې مننه ډیر ښه ډیر ښه خوشاله شي چې اعتماد او ولس چکړې اعتماد پچا او چاته ورکړې راي په حقیقت هغه خائن هغه غدار خطلې هیڅ کله هم تر خپل منزل رسیدلې نه دي وای هیڅ کله هم تر خپل منزل رسیدلی نه دی چا چې د بل په لاس تړلې بار په لار ختلې مننه شیریا لالا خوشاله اوسې و هیڅکله هم تر خپل منزل رسیدلی نه دی چا چې د بل په لاس تړلې بار په لار ختلې او ګمان مې نشي چې دا خل پچا باور وکي نور ګمان مینشی چې دا خل پچا باور وکي باور وکي نور دلته دا چا نه باور وې تی بار خطلې دا سدا واکت لال برواز والا دې ژوند لره خوشاله اوسې او چا چې خادم ځان د دې کلی ولس ګڼلې هاي هاي
چاچ خادم زان د دې کلی او ولس ګړلې هغه قاتل د دې ولس بیچاره خوار ختلې خدای پاسي مشرانو ته ویل چی ما د افغان د ګران هیواد غم اور واخیست مشرا ما د افغان د ګران هیواد لکه مو اور واخیست تا په خارج کې د افغان په وینو کور واخیست وا او خیر دې کومګه حادثو کې تیر ودلته ژوند خیر دې کومګه مننه خیر دې کوم په حادثو کې تیر ودلته ژوند خو شه مبارک چې دې کروزین لرنګا تور واخیست وا ډیر مننه او ته د دنیا په ایش عزت او تماشو کې اوسا اما کس کې اوسا تو د دنیا په ایش عزت او تماشو کې اوسا پرېګ د جهان کتمامي زمنګا شور واخیست هاي هاي او ایسی کوټه کې په پراتو ګوره سرخی دا اخبار ایسی کوټه کې په پراتو ګوره سرخی دا اخبار ځان خبرو چې بیا جنگونو څومره زور واخیست واه واه خوشاله شي او ډالر یې اخلا تماشې له انټرنیټه کوا ډالر یې اخلا ډالر یې اخلا تماشې له انټرنیټه کوا بیننګه تاوس بیننګه تاوس د ژوندون د مزو سور واخیست او خره وړې غوښې او روش چرګان سره د ګرمو ډوډو خورا وړې غوښې روش چرګان سره د ګرمو ډوډو مو وایه څه که چا دې سر لاس کې د ورور واخیست بس خپل اولاد ته ماڼۍ لوړې جوړوه لندن کې دغسې بس خپل اولاد ته ماڼۍ لوړې جوړوه لندن کې تا ته یې څه کار دښمن زموږ نه پور واخیست خوشاله شي شي دې لال پوروال صاحب رب دې تل کامیاب اوسې خو یو چې شي بل وایم چې خوند مو کی دا وا چې زه ډیر نه بل دم ما سره یو ملګری چې سخیدات نومېږي د پروان دی خپل کار پسې ته نو زه هم چې شکر انسانیت ژوندی دی هغه خپل کار پرېښودو کینې زه دلته درې ورځو کې نشم راځم سخیدات ورور ته سخیدات ورور ته چک چک خدای دې کور ودان لري چې راغې دغه کومه کې وکړې دا وطن دې زمونږ استاد سي بالکل نو ما په کې ویلي چې لکه پتنګ بزان قربان کوم لتانا لکه پتنګ بزان قربان کوم لتانا زما وطن افغانستان زما وطن افغانستان نوم به کوم په نړۍ باندې روحانه زما وطن افغانستان زما وطن ته زمونږ تن زمونږ وجود دی زمون تن زمون وجودی روح مو یې سارا کی موجودی د محبت بوی دی رازی له هر افغانا وا وا زما وطن افغانستان زما وطن د محبت بوی دی رازی له هر افغانا ای زما وطن افغانستان زما وطن او یو ستر ټاټو به د عزتی یو ستر ټاټو به د عزتی زمون وطن زمون جنتی قربان قربان دي شم د هر دخت او د امانه هاي هاي زما وطن افغانستان افغانستان زما وطن او کور د باننګو ازمروي خپل په دنګو دنګو غروي هاي هاي کور د باننګو ازمروي خپل په دنګو دنګو غروي زړه د اسیاي قدرمنو قدردانه زما وطن افغانستان افغانستان زما وطن او وی دود بلتا خپل ځواني کما دود بلتا خپل ځواني کما سر بپ سر ستا قرباني کما او زلال پروال بدی تل ستایم پما ګرانا ای زما وطن افغانستان ډیر مننه خوشاله وطنوالو پات شهید کګنی د خپرونې سره خو ګلسی شاعر لال پروال سه موږ سره په خپرونه کې دا لنډه وړه کوي غو دمه خو ډیر خوګ انسان سره کنګنیخ پرونه تا او د مر تلویزیون لیدونکو من سره ولسی شاعر لال پلوار سے پرونه کده لال پلوار سے محترم کدار اتوی چی کله خدای مو ک فکر کی د دې کم شیر نه دی ویل چې وزلی دواړ اورین دارګانی نیغشی در باندې چ نه دا ته چې دا د شوندو د سترګو د زلف یادونه ک دا څوک ده خو منګ نه ای دا کس څوک ده کس خیا خوشاله اوسې خپختنه وکړه شیر الله خدای ستا چی زما
ډیر ورکوټه غونډې کور دی یعنی لس کسه فامیل کټ ته ضرورت نه خو درې کسه غانګړ کې ځایږي دلته کار بختور دی زما یو ټی کوټه جارو کوي په هغه بله ورننه وځي هغه چې جارو کوي نو دوی خپل کې کرکټ دی بس دې دې زلفو میغمه میغمه بچانه دا یو کس و ښه وایي په د غونډۍ په سر به ناست و رباب به یې غږوه و یو بل راغلی چې وروره څنګه چل دی هسې بېغمه ناستې ربابونه غږی وی هغه ورته زما خو کور کې دوه ښځې دي آفرین نو بس ښه خوشحاله ژوند مې دی بس هغوی کار کوي زه خپل دغه کوم رباب وایي ورته وایي چې والله داسې ده نو زه هم واده کوم بل بل واده کوم وایي چې څنګه بل واده کړی دی وایي سبا وختي د مانځه نه مخکې غرز غروز شروع شوی دی وایي ده په کلاره تللی دا د هغه نه مخکې غونډۍ کې ناست دی نو چې هغه راغلی ویل څنګه چل دی واده دي مبارک شه ویل ته خو د رباب پېژندې د رباب ته خو دا غونډي بودي مار همدا غونډي کړي هغه تبله مې نه وته په کې تبله کوله الان بوا سي محترم یو شی ده چې ستا په نظر دغه په سي په ولګه خېټه باندې سړی ښه د شیر الهام پی راځي ښه شیر لیکلی شي او که داسې په مړه خېټه باندې چې خېټه غږ وړی ولا ښه پوښتنه ده که نه خو چې زه یم زمونږ یاره تا له به دا معلومات ته کوي ځکه تا میشته نور څنګ کې ناست د تناره څنګ کې ناست یم بله دا ده چې دلته پکې دا لږ معلومات دلته راته وشو چې دا لمنه داسې را قد کړي که نه چې ته ویې چې ډکه ده خپلو چرګانو ته کوي ولاکې یو راځي هلته نه ولېږي نورې چې دا نه ولېږي نو کوم ممیز ولېږي پوه شوي نو هسې دغه ځای کې مې ویلي وو که نه چې ستا ساتل یاره خبره مطلبي ده ستا ساتل یاره خبره مطلبي ده خو غریبي ده غریبي ده غریبي یاره خبره مطلبي ده او غریبي ده غریبي ده غریبي ده ته به غواړي کار باو کو نه پیپسي مان خ ټوډو موټر کنا ټیکسي پولاس خو راډو گاڑی کنا دیسی خبر نئی دا زمنگا بی وسی حوالستا پا کابل کا سرو بی دا حوالستا پا کابل کا سرو بی دا غریبی دا غریبی دا غریبی ستا ساتل یارا خبرا مطلبی دا او غریبی دا غریبی دا غریبی ډیر ښه ډیر ښه بیا وایي چې خوشحاله شو لال بلواس بل با غواړي رانه څه رنګ لباس کور د خټو که بنگلي وچتا پاس چې د چان را راسیږي مونږ ته لاس دل یار دې تا وړیم وسواس ما پارون ما پارون جوړا رنگړې په دوبی دا ما پرون جوړا رنگړې په دوبی دا غریبی دا غریبی دا غریبی ستا ساتل یار خبره مطلبی دا غریبی دا غریبی دا غریبی بیا وایي چې بل با غواړي بل با غواړي کابولي او کناروش سار غرما خکړایي د جیلی گوش بل با غواړي کابلي او کناروش سار غرما خکړایي د چیلی گوش ورپسې چې بیا ډیوونه کاندې نوش نوش خیر دے یار کس ناستی مخامو شوائی رب در کڑی رب در کڑی بشراتا تگولا بیدا رب در کڑی بشراتا تگولا بیدا غریبی دا غریبی دا غریبی ویستا ساتھ لے یار خبرا مطلع بیدا خو غریبی دا غریبی دا غریبی وې بوس ګران دي ځکه نه دي شو ساتلې ولکه خوشاله اوسې لال بلواسه ژوندی دي لال بلواسه محترم موږ او تاسو دا په کلي کورونو کې یو اندازه دغه ځوانانو کارګان دي ولور د لاسه هم ضروریږي تا نه مې خدا دوه ودونه کړي دي تا هم ولورونه ورکړي نه دي ورکړي ډېر دي ورکړي که لږ دي ورکړي
شل زره روپی کلداری هغه وخت سره په خوا وختو کې او دغه بل هم دغه یو پنځه اتیا زره روپی خو دغه چې مونږ برابرې کړي دي دا سرم چې داسې پرې ایښې دی خو محترم دا دې ونه ویلې چې په کورنۍ کې څو کسان مخکې دې ویلې چې مونږه ډېر وړه کې کور لس کسان نو کورونه یو ځای دي که بېل بېل کورونه دې ورته جوړ کړي بس داسې ده چې یو کور دی که نه لکه نیم پاو دی که څه شی ورته وایي کېږي دغه مره دغه کور دی بیا په دې کې داسې دغه تېرې کړي لکه هغه لنډي خیبر کې بیا چې اچر مارو دیوالونه جوړول که نه او ټسې بیا کولیاسکري وخت کې نو دا اچر مارې مې جوړې کړي دلته منګ یو دغه ته یو ورور دی دلته بل ورور دی دلته بل دی زما یو ورور دی سم هغه د نجیب د وختو کروست غوندی دی او بله ورځ خبره راغله ملګرو دا طالبان ورون روان مال څه کوي ویل لار مرمه راوړو دغه مال ما سره مې وښته دی ویل چیرته ده مال مولي صاحب ته ویو چې داسې بوشکه پټرول ورانه وه چې کوم ځای په ولې اری واد چې ولې وسط اجرا په کوم یو پنجه و یاري تیار جنگ ته ناز دی مال تیار شې نه بس ورچو مونږ مې نو څه کار دی نو خوشاله اوسه ته ما طرف طرف دې ژوند دل را بیا هم وطنوال ټول په تمه دي چې شه نور د سر اورو کوم د بل شیر د سره دی یو شی وای ما بل شی خدای دې واخلو خوشاله اوسې ژوند درته غواړم چې زمونږ دا وطن ان شاء الله چې په جوړېدو دی او مخه لال پروال صاحب کتابچی خو دې ډېر راوړي دي دا شعر به وروسته بیا وایو کوم کتاب دې لیکلی دی او یا الله پاک دې خوشاله کا یوه کتاب چې دی زما تقریبا دا میاشت وشوله زما د ورونو په چانده باندې چاپ کو او په هغې کې بیا زمونږ د کلي یو مخور سپین ګیری درویش خان لال پروال ورته وایي چې د سپین ږیرو د شورا یو د ده یو زوی یعنې تقریبا شپېته زره کلدارې ترې راتلې د افغانۍ ونه چې هغه هغه وکوه او نور هم داسې چا ډېر ورونو په کښې خوشحاله اوسېاباد اوسې بیا ملګرو وویل چې دغه نوم د کتاب نو ما ورته وویل زه د وخت نه شاعري کوم خو نوم د کتاب همدغه راته کېدی چې دې وران وطن کې هر چا خپله برخه ولید یو شی ده چې شاعر بیچاره کیم برابر د شیر په لیکلو دومره خپه نه شي د شیر په چاپولو خپه وي ولې پیسې نه وي که نه چې هغه ورته چاپ کړي وختیا واقع همداسې ده دا غټ کار دی دا خو داسې ده ګوره وایي دا شیر چې دی د شاعر اولاد په څېر بالکل اوس دا اولاد چې بیا واده ورته نه کوي هم غمي که نه یو شی ده چې دغه شعر اورو خو یوه لنډه وړکۍ غوندې دم اخلو له هغې نه پس به دغه ښکلی شعر د لال پروال صاحب نه واورو دم اخلو کنګیري خپرونې ته او د لمر تلویزیون لیدونکو موږ سره ولسي شاعر لال پروال صاحب په خپرونه کې ده او لاړ به شو هغې ته تر څو تینې یو ښکلی شعر واورو خوشحاله او روغ اوسې نو بیا هم مننه کوم درنه دې وطن باندې چې څوک مړ شي مړ نه دی دا زموږ تن زموږ وجود دی زموږ خاوره ده بالکل او خاوره دا زموږ مور ده د مور خاصیت لري نو دلته مې بیا د شعر بڼه ویلي چې پلیټ کې ځان ته دال به په مزه رانه کې نه دي پلیټ کې ځان ته دال به په مزه رانه کې نه دي او زنځیر کې د تورخم به دروازه رانه کې نه دي او مې زنځیر به وي زنځیر دی په دې خپو شغه مازه والله که رانه کې دا دروازه په زنځیر سازه دا چا علم سولې مسلې خنځیر بلمازه خو روژه کې په حرام به وي یو لحظه رانه کې نه دي او زنځیر کې د تورخم به دروازه رانه کېنه او ما په وینو به دې سره کړمه دا د تورخم خوړونه واړه په ژوند کې به کېنهدم ستاسې دې عمل ته غاړه یو لاس په ګرېوانه به تر اخرې سلګۍ دواړه تابوت کې به دې روغه جنازه رانه کېنه دي او زنځیر کې د تورخم به دروازه رانه کېنه دي او چې ږدې دا دروازه په ټوي سترګې به دا ډیورنډه او په کوم قانونو باسې وایه ته ځان نه دا خنډه په خوله به دې شي ماته تېره وي چې هر څه غونډ ګلان به دې د مړي په خازه رانه کې نه دي خو زنځیر کې د تورخم به دروازه رانه کې نه دي او موږ سپک بولې که څنګه چې کوي همداسې کارونه موږ سپک بولې خپل انسانیت نه چا ته څوک غږ نه کوي موږ سپک بولې که څنګه چې کوي داسې کارونه خو په خوله غواړي رسا د کابلي سوک ګزارونه او چې لیکي بیا دا شاعر لال پروال تا باندې شعرونه معلوم به دې شي زور راشه رازه رانه کې نه دي معلوم به دې شي زور راشه رازه رانه کې نه دي زنځیر کې د تورخم به دروازه رانه کې نه دي
ایو یتوب اند شیر نور وایم چې هغه کې مدا ویلو چې الهی خیر کی افغانانو ته سغم جوړ شو اها ګیټ له معمولی زنجیره وی ګیټ له زنجیره د تورخم جوړ شو اها اول زنجیرو حکیم صاحب اول زنجیرو لراتله په پاسپورت خلک بیا خاصدارو پری خودر چیرته به لوټه خلک او زما غوندي خلک وی وس وته نه شي لدی درون تاوان له چوټه خلک لزر غانی چې موږ ته پاسپورت شیم تباش لزر غول واده کړی واغي وکی نو وس وته نه شي د درون تاوان د چوټه خلک ای لوی مصیبت د پاسپورتونو راته سم جوړ شو او گیټ له زنجیره د تورخم جوړ شو پاسپورت چې جوړ شي میاشتو میاشتو کې خو بیا ویزه نه لګي پاسپورت چې جوړ شي نو میاشتو میاشتو کې ویزه نه لګي کله غریب وي خدای دې ملشه زره زره نه لګي شیلر راوي کله غریب وي خدای دې ملشه زره زره نه لګي بس به پور سم ملک دې چې دا ظلمونو انداز نه لګي اے په خپل خاور وي را ته چل رقم رقم جوړ شو هاي هاي رګټ لزنزيره د تورخم جوړ شو لال پروال صاحب رب دې ژوند دې لره واقعي چې خپل وطن هر درد او د ولس دردونه د وطن کړهونه دي ټول همیش په کتابچو کې لیکلي او رب دې نور په خیر دې ورځ هم راولي چې له خیر نور کتابونه دي هم چاپ چې هغه هم د یوادوالو سره شریک یو شاید چې کله په نانبای کې کار کې خپل دادا کار دغه کې دلته هم کله چې خو راغله چې دا ډوډۍ دې برابر کړی دي دغه تکنه دې تبل وتا او دا درب دی ورکړي دغه وخت در باندې الهام راغلی دی شیر رپیدا دی بیرته خې چې استاد ته نور یاره ډوډۍ سوځي او ته ناز خپل شیر لیکو بس دغه یې کنه کلاش ډوډۍ پخو ما یو دم وچی پتناره ناز تیم د ټول کلی پخلیا کو اها السلام علیکم ګرانا اے السلام وې پتنور ناز تیم د ټول کلی پخلیا کو السلام علیکم ګرانا السلام علیکم اے سحر وختي لازم د کور کنا دکان کې خپل ناستې مورو رکنا ټول ورځ مو وزم لو رکنا وای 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 هر چا سرا وای هر چا سرا سلوک خسته کلی وعلیکم السلام علیکم السلام علیکم گرانا السلام علیکم هر چا سرا سلوک خسته کلی وعلیکم السلام علیکم گرانا السلام علیکم و پتہ نور ناس تی ما د ټول کلی پخ علیکم السلام علیکم گرانا السلام جار د شما یو شهدا لال پرواسه محترم دی په خاطر چې د خبرونه د پای شی بی دی وطنوالو یو شهدا چې مونږه خدای پامانی کو دی په خاطر ټیم پوره ده خوب که په پای کې دی په خاطر چې را لیکنګینه خبرونه دی خاصتا کړه نو په پای کې د کنګینی خبرونه مینوالو ته هغه د پای ویل چې دی چې بیا خدای پامانی کو خلاص نو او استاد زړی ژوند درته غواړم هغه نو دا ورته علیکم وای وری ګران پما دا ګیر چا پیر درې دا هر یو خلې دی او زه د دې هیواد یم دا هیواد زمونږ کلی دی ګران په ما دا ګیر چاپیر درې دا هر یو ښکلی دی او زه د دې هیواد یم دا هیواد زمونږ کلی دی او دې کې دې پراته ډک لګای راته پښتانه خلک او تل دې وي ژوندي دا شمله ور درانه درانه خلک ډېر ښه سخت سخت ورځونه یې دا هر یو ځوان وتلی دی او زه د دې هیواد یم دا هیواد زمونږ کلی دی ګران په ما دا ګیر چاپیر درې دا هر یو ښکلی دی او زه د دې هیواد یم دا هیواد زمونږ کلی دی او زه پیخه پکېږم او پدردېږم دا چې جاړم بالکل زه پیخه پکېږم پدردېږم دا چې جاړما هاي هاي خيار د ابادي لال پروال د خدای غواړما هاي هاي نو ما په مینا مینا دا اشعار درته لیکلې دي زه د دې هواد يم دا هواد زمونږه کلی دي خوشاله اوسه رب دې تل کلام هم دې تان لرا ډیر مننه چراغلی مونږ پرونه دي خيسته کړه تل خوشاله او کال ژوند لري وطن والو تاسو مر ټلویزیون تاکي به وي دل مر ټلویزیون نور خبرونه ګوري زمونږ دې د خدای په امانی ډیر مننه